base da sanduíche, da primavera, no Parva, da Amorchou, que era da Baixada, a Orada, do Parva, do Vitória Tráfico. شابس وإذا منجي من ذكر فلذين كو كان نوي بعض خلق وي چه دا اغا وقت كيو چه مشرکانو پترخونو كي بوتان راودل مالا غلرگي والا سترا لگو گوري دل تاشتا دا دا وي زان سر راودل بوتان بس سيش نو دا دي دا وجه نا شريط وي لچه تاف سو كي رفول يدين وكاي دا خبر با منگا تا سدير آوري دلی چيرا رفول يدين دا خود مكي مشرکانو با بوتان پا ترخونو كي راودل نزك پیغمبر علیه السلام تا حکمو صحابو تل چه رفول يدين كوي چه بوتان تي پريوزي عزت مندو ارا خبر چه منگا تا سو كو نو اغبا ثبوت ترسو پا تاريخ كي پیغمبر علیه السلام پسي مشرک منز نه دی کړه دا یاد وس د تاسو کله اوریدلی دی چې ابو جهل راغله ویل الله اکبر اے چې ابو جهل منز کړه موږ ته ابو جهل ولی ویل اخو ابو الحکم به مرته سو ویل ابو الحکم چې ابو لهب یو منز کړه وی الله به ویل وی چې تبت یدا ابي لهب موت دا غټ مشرکان دي سړي سرکړه امیه بن خلف عقبه ابن ابي معيط وليد ابن مغيره دوی چې منزونه کړیو په بدر کې الله نه مرداراول څه کېدل مردار شو ځکه منزونه نه کول چرته په پیغمبر علیه السلام پسې مشرک د مانځه نیت نه دی تړلی ولې مشرکان زورور پیغمبر خو زورور نه و مکه کې مشرکانو به ورته ویلې دلته به حرم له مانځه له نه راځي په پابندي خو یې په هغه لګولې وه نو هغوی خو څه یرېدل نه د پیغمبر نه چېرې راغلي او تا پسې به پټ نیتو تړو د سره مشرکانو په نبي علیه السلام پسې مونږ نه دی کړی دویمه خبره دا ده اول خو یې مونږ نه دی یو ملت د پارې د سره منم چې زه ابو جهل هم راننوتی و بډې والې وې او داسې کړې مونځ له راغلی و بل هم راغلی و بوتان یې راوړ د اوی اکثری بوتان چې دی اغا تقریبا دومره دومره ځکه چې نیم لاس او ګز او داسې بوتان بو د دې په نیمه به مو دومره به مو تقریبا دومره به داسې دې اندازو کې بوتان یو بل هم راکړه کنه جی چې دوه بوتان ونیسم دغه لرګي والا چې پیدا شي دا پخی شکل د بوت دی شاته به دی طرف رای وړل زه رای وړل راځه او شو پیدا شو زه دام سي دا خو وګوره عزتمن دی دا بس صحیح دی خیر دی زه به لږ ودرېږم که نه چې دا تاسو ته مثلا دا یا کرسی لگا شاد بس ایش دا اوس بوتان شو صحیح شو لا تاسو ماته دا وای تکبیر تحریمه کې سو زیت الله سونه او چته ول تو طریقو بس ایش یا و طریقه دا چې اوږو پورې دویمه طریقه غوږونو پورې صحیح شو دا ښکته طریقه راغله دا په ترخونو کې د دوی بوتان دي بوتان واړه شو د دې په نیمه شو څه شولو واړه شو د دې په نیمه شو وګوره چې لاسونه اوچت کې دا نه ټینګیږي څه نه کیږي زه چې صحیح لاسونه اوچت کړمه که نه دا نه ټینګیږي بل دا دی کبوتان د دینه واړه والو د دینه ویره د دینه واړو دومره مواغستل نو چې دا دومره بوتانی او دی پترخ کې نیولی قلارې دی سره لاسونه اوچته یې بیا هم نه غورځېږي چې غټې غورځېږي چې واړه یې څه نه کیږي نه غورځېږي معمولا د هغوی بوتان چې ځان سره به یې ګرځول هغه به واړه سونه به د
زول بوتان به دومره دومره جوړم زکه صرف هغه شکل به جوړ کړم دا چې دل تکې دې سره لا سونه اوچتي اوچت شو اوچت نو مقصد خو پورنش پرې نه وته بل خبره ده د عزت وی پریوزی سګیګی پریوزی پرې وته نو اولنی تکبیر سره خو وګرځیدل کنه نو نبی علیہ السلام ولی صحابو تل چرکو لزی بیا اوچت کړ پریوتی دی کنه ولی په دویم ځل اوچتای دویم کې پریوتل بیخې د میګان عمر بوتانو ډیر زیات راوړي سل دو سو دلتن نستلی میګان عمر جوړ کړو نو زرو کوته چې ته بیا پریوتل نو سمی الله ولمن حمدک او تولی ویلی نو دویم رکعت کې او تولی ویلی خو بس دی یو رکعت کې قصه ختم شو الک بوتان پریوتل نو دا خبره د بوتانو چې دا د علما نه کوي دا دغه صحیح کوا بس دا علما نه دا کړي دا د عوامو کې دسی مشهوره ده چې دا اوله کې رفولې دی نو خو بیا څه شولو منسوخ شو دا شي شاته واړه وچ ټیک شو اوله کې بیا څه شو منسوخ شو عزتمندو چرته هم په ذخیره د احادیثو کې دا نشته دی چې رفولیدین په اوله کې او بیا منسوخ شو مالک ابن حویرث رضی الله عنه دا هغه صحابی دی چې د نبی علیہ السلام په اخیرنی عمر کې راغلی دی مسلمان شوی دی چې کوم مونځ نقل کوي په هغې کې رفولیدین شته لاسونه اوچتول یا تر اوږو پورې یا تر وګونو نرمیو پورې رفولیدین ابل ورځ موږ وویلې که دا څوک اوچتوي سنت طریقه ژوندی کوي دا فرض لازم نه دي سنت څه کوي او مون زمنګ استادو جوړم د سیدې ټول سنت په پکی ټول مستحبات په پکی نموز بخستش اوس یو سړی نه کوي نه دی کوي مونږ کیږي خو که یو سړی دی تا مچان شړلو وای یا وته اشاری وای یا ور پورې خندا و کی نموز خو نه دی شوی نه دی شوی او دا سړی دی لاړ شي کلمه دی ووی د ایمان نه د خلاصېدلو خطرې ده ولی د پیغمبر سنتو پورې مسخره او ټوق کفر دی څه دی کفر دی الله فرمای قل ابالله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون لا تعتذروا قد کفرتم الله پورې رسول الله پورې او قرآن پورې ټوق باندې سړی کافر کیږي مثال راواله مسواک دی یو سړی دی مسواک نه دی کړی خو مونځ کیږي یو سړی دی مسواک پورې خاندي چې مړه څه لرګي خوله کې ووی لګیستې نو دا سړی دی په خپل ایمان ویریږي ولې د پیغمبر سنتو ته سپک وکتل یو سړی دی رفولیدین نه کوي نه دی کوي که نه مونځ خو کیږي هیڅوک هم درته دا نه وایي چې ستا مونځ نه کیږي یو سړی ورپورې ټوقې کوي خندانۍ ورپورې کوي چې دا څه اشارې دا مچان شړی مچان در باندې ناست دي نو ټیک دی دوه کسان خو به وخاندي چې را ښایسته خبره وکړه خو د پیغمبر علیه السلام د سنتو توهین وش سړی پرې کفر ته رسیږي